خوبو معزز و مکرم و محترم و مسلمانان ورونو الله تعالی جل جلاله امن والوه قرآن مجید فرقان حمید کے پا مختلف و زیونوں کے دخل عبادت سرا سرا مور او پلار سرا احسان او کل سلوک قول حکم کرے دے او اللہ تعالی جل جلال امن والو او اعلان کرے دے او فیصلہ ادا کرے دا او حتمی حکم یدارا لے گلے دے چھ دے حکم کی چیرے پسو پیش نشی کے دے چھ اللہ تعالی جل جلال امن والو عبادت بتاسو کوئے او دا اللہ تعالی جل جلال امن والو عبادت سر سر با مور او پلار سر احسان کوئے اللہ تعالی جل شانہو پیو وخ بنی اسرائیل نا یوسوق لکے وعدے اخلی او قسم سر وعدے ترین اخلی کم وعدہ چی سرد قسم وی حقیقت میثاق وائی اللہ تعالی جل جلال امن ولو بنی اسرائیل و نامی ساق اخشتے وہ پا اگا کیلو منی خبر داوا چی تاسو با دا اللہ نما سوا دا بلچا عبادت نکوائے او اللہ پاک دا می ساق ترین اخشتے وہ دا کلک وعدیا ترین اخشتے وہ چھے مور او پلار سرابا احسان کوئے نور عبادات وغیرہ پا بابت کی حکم رستو را غلے رے دا کلک وعدے چھے اول اول کرے دا اللہ عبادت نا علاوہ دا بلچہ عبادت پا نکوئے او مور او پلار سرابا خیگڑا کوئے اللہ فرمائے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا او یاد کا حق وقت چکلہ موگا کلکا وعدا سرد قسم لبنی اسرائیل نواخشتا چکتا صبح اللہ نما سوا دبل چا عبادت نکوئے او مور او پلار سر با احسان کوئے خیگڑا با کوئے کل سلوک با کوئے واللہ تبارک و تعالی قرآن کی بلزے فرمائی وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا تاسو دا اللہ عبادت ہو گئے او اللہ سر بل ہی سسید شرک مگر زوائے او مور او بلا سر احسان ہوکے او پدی آیت تنو کے چھے ما خود بھی کی اول در تا اول وصل فاگے کہ اللہ اعلان کی وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا او فیصلہ کرے دا رب دستا چی تاسو وقت اللہ نما سوا دا بلچہ عبادت نکوئے او بے اللہ تبارک و تعالی خواہتا یادو ساتے المنز دیر محبوب دے روجر دیر محبوب دا المنز دونا محبوب دے چی حدیث کے الصلاة و عماد الدین اور طویلی شویلی الموز دا دین ستن دا دا ستن او گرد مکان را گردی
ملتے ددیر ستن ویلے دا او زکات الزکات و قنطرة الاسلام هغه د اسلام یو پول لے چې دریاب باندې پوره کېږي پول په ذریعه سره سړی پوره کېدی شي دا کچیرې پول نه وي او کشتۍ نه وي نو څنګه به پار کېږي نو زکات دونه لوی اهمیت لري قرآن کې چې الله پاک صلات او د لمانځه ذکر کوي بیا ورسره زکات ذکر کوي اقیموا الصلاة و آتوا الزکاة لمونځ قایموئ او زکات ورکوئ او روزہ اللہ تعالی جل شانہ کو فرمائی الصوم لی وانا اجزی به روزہ زما دا پارا دے او د دې جزا به زه پخپله ورکوم نورو عبادات او جزا فرښتې ورته لیکي د روژې جزا او ثواب الله پخپله ورته ورکوي بلکې بعضې راویان خدا وایي چې زه د دې بدل یم وانا اجزا زه بدل یم چې الله تعالی جل شانه تا ته ملاویږي پروژه باندې او الله پاک جل شانه د نور عبادات او ثوابونو فرښتو ته ورکړي چې تاسو لیکئ او روژه ثواب الله خپل لیکي سونه الله ته ور محبوب بوي خو الله پاک چې فیصله کوي دلته خپل عبادت نه پس بیا نه لمونځ ذکر کوي نه روژه ذکر کوي نه زکات ذکر کوي نہ حج ذکر کا بھی چھوٹے روئی فضیلت لری من حج ولا من الفص سو کو چھ حج وکڑی او بے حیائی خبر نہ وکڑی رجع کا یوم ولدت امه راپس شدا سے اور دے گوندے لکہ بور چیز کا ولائی لکه څنګه مور زیږول او هیڅ قسم ګناه په ده باندې نه وا دا رنګه د حج په برکت باندې د داسې د ګناهونو صفا شي او دما عزیزانو خو بیا الله چې فیصله کوي یا کلکه فیصله کوي او فرمایي وقضا ربک او فیصله کړه دا رب دستا الله تعبدو الا اياه چې تاسو به عبادت نه کوئ د هیچا مگر د الله تعالی جل شانه تاسو به عبادت ما سوا د الله نه د بل چا نه کوئ اور سره دا سلوی چې اقیم الصلاه دا سلوی اتو زکات دا سلوی فرمای وصومو رمضان دا سلوی فرمای وحج وادو الحج نا الله با فرمای وبالوالدین احسانا او مور او پلار سرا حسن سلوک کوئے عزیزانو بعضی مفسرین لکی چې ستا یو استاد وی ستا شیخ وی ستا یار دوست وی ستا یو محبوب وی هغه چې کله تا ته مرتبه میلاو شي کې دې شي حسد در باندې وکړي یار دوست په تا باندې حسد کولی شي او تا باندې استاد هم حسد کولی شي شیخ یې در باندې کولی شي مرشد یې در باندې کولی شي خو یو کس دی بلکې دوه کسان دي چې په تا باندې به حسد چیرې نه وکړي مور او پلار ډېر لوی مرتبې ته دی لاړ شي ډېر لوی مرتبې ته دی لاړ شي
دے بدا سی نوئی چے کاش دا مرتبہ نوئے ورتبی لاؤ دے وئی زائی پسائی بچی زماز ہوئی ماشاءاللہ زماز ہوئی دا خود کرسی و زینت تے دا دا ممبران و زینت تے دا دا مجالس و زینت تے دا دا لوئی لو وزراء و زینت تے لوئی لوئی قراء و زینت تے چے کم فزینت بھی پکے زائی پسائی بے بایانوی چے زماز ہوئی خو زماز ہوئی چیرے با پلار دا سی نووائی چی دا زوی تیمی دا مرتبہ والی ملاوے گی بلکہ مور او پلار با خوشحالے گی چی الحمدللہ نن میں زوی تا دا مرتبہ ملاو شکے گا خوشحال دی نیک بخت دی اگا مور او پلار چی اخپل اولاد پا خولی منصب باندی اوینی او دو اخپل استرگی پا یخی کرو دما عزیزانو مور او پلار دا جنت دو دروازے دی امور او پلار دا دوزخ دو دروازے دی یو دا حدیث شریف مفہوم دے چکل سحر شی بیچے سڑائے را پاسی امور او پلار را پاسی امور او پلار دوڑے جواندیوی او دوڑا ترے نا خوشحالوی نو جنت دو دروازے ورتا کولاوشی او کا سہر چے مور او پلار را پاسی یو جواندیوی او حق ترے نا خوشحالوی نو جنت یو دروازے ورتا کولاوشی اچے مور او پلار دوڑا جواندیوی او دوڑا ترے نا نحرازوی نو سہر چے کی گی بیا دوارا دروازی ورطا کولاوشی در جہنم والے اکا یو جو اندیوی او اگترین ناراضوی او سہر کڑی نو یو دروازہ در جہنم ورطا کولاوشی دارنگی ما خام پٹے ماندے ہاں کا دوارا مور اپلار اگترین خوشالوی نو ما خام کڑی دا کس دو دروازی در جنت او کا ناراضوی دو دروازی در جہنم ورطا کولاوشی کا یو جو اندیوی اگر یو تن ما خام کری اترین خوشحالوی نو یو جنت دروازو اگر یو کسوی اترین خوشحالوی او ناراضوی دا جہنم یو دروازو ورطا کولاوشی زما عزیزانو خپل سوچ کوئے چی مور او پلار چی زما دا پارا جنت دروازو ہم دا مور او پلار ما دا پارا دوزخ دروازو ہم دا نو ما تا دا دوی جنت دروازو پا کار دا چرا تا جوڑ شی کا دوزخ دروازو جوڑی دل پا کار دی یو عالم دے مور امڑا شوا چھے مور امڑا شوا جاڑی جڑائے سلگی نو ادرے گی اگا کس جاڑی مور اوپلار پسے چھے مور اوپلار لقدر نخباری دھاسے کسانشتا او غالباً اگا لاؤس ہم جوان دے باوی مور او پلار کی یو کس مڑو اوش پہ زانی فیلم ترسا ولیو سنیما کے گرزے دلوش پہ خلق فاتحے تا اور تنازو او دے پہ سنیما گر کے ناز چا سر چی دا مور قدر وی او دا پلار قدر وی نو مور او پلار کی یو کس مڑ شو او دے جاڑی سلگے دے ادھرے گی خلق تسلی ورکوی اللہ بندہ مور او پلار با دی چی مرسول دوالا کمڑوائے نو آبا خوکا یو چی مرد دے یو خوال حمدللہ در تجوان دے دے ایا دی مر ربا تخلاص چی تبا ہمیشہ مرے ہمیشہ ہمیشہ وہ سیدل استانستا دے پارا نشتا یعنی ہمیشہ ہمیشہ وہ سیدل نشتا چیر بھائی وہ رستو ہم رے نو تبا ہم رے آو ستا سردار دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم لو دنیا لتلے رے نو ولی دونے جاڑے نو دے اور دوائی چی پدی نجاڑم چی زمان مور امڑا شوا زمان دا جلت یوا دروازہ بند شوا
سهر پټه مزرا پاسې دلم مور او پلار به خوشحال رانه اولیدل. حدیث مطابق ما یقینو چې ما ته به جنت دوه دروازې کولاوي. خو نن مې مور وفات شوه، نن ماښام په ما داسې ټیب راتلو کې چې یوه دروازه د جنت ما نه بند شوې. زما عزیزانو، د مور او پلار قدر وپېژنئ، مور او پلار احترام کوئ. الله پاک نه پس د دې وجود احسان ذریعہ مور او پلار درته ګرځېدلی دي، ځکه الله تعالی جل جلاله عمل والو د خپل احسان نه پس د والدینو سره خپل سلوک کولو حکم کړی دی. یاد وساتئ، که د والدینو احسان تاسو هیر کړو او مور او پلار ته مو په سپک نظر سره وکتل، نو تا اولاد به هم تا ته په سپک نظر سره باقاعده. د حدیث مفهوم دی چې نورو اعمالو گناهونو سزا خو به آخرت کې ملاویږي، ادې والدینو د سزا دا به دې دنیا کې ورته ملاوي، دونه پورې به مړ نه شي چې هغه سزا ونه ویني. زما عزیزانو، تاسو وګورئ چې کوم سړي ته الله تعالی جل شانه مال دولت ورکړی دی، کور کې ښکلې زندگی تیروي، نو دا یاد وساتئ چې ده به د مور او د پلار دواړو یاد یو خدمت کړی وي. اچھا دا کومه ذلت سره زندگی تیروي، عام طور باندې هغه سړي مور او پلار ته ذلت ورکړی. کس یو څو ورځو دپاره مور او پلار ته تکلیف ورکوونکي کس ته هم دولت او عزت میلاو شي، دا به یو څو ورځې وي، آخري انجام یې ډیر بد وي. بیا نو د مور او پلار سره احسان وکړئ زما عزیزانو. یو ورځې بخاری شریف ته ناست یو، نو ماته یو شاګرد وایي، ویل چې زمونږ مور وا او زمونږ مور هغه زما یو رور، خو په هغه کې شراره زما د ویندارې و، هغه وشړله. ویل چې هغوی پېښور کې اوسي، زه هم خپله داسې کمزورې غوندې یم مالی لحاظ سره، نو مشوره مونږ سره وکړه، ما یو ورور د مردان کې اوسي، هغوی کره مو بوتله. نو ویل چې دا مور مې خدمت هلته ډېر ښکلي انداز کې شروع شو، خو یوه ورځ په ورځو کې چې هغه وفات شوه، نو مونږ مشوره وکړه او مشوره مو دا باندې وکړه چې آیا رور ته اطلاع وکړو که نه، او راوی غواړو که نه. بیا مو ویل د خلکو د وینا نه ځان بچ کولو دپاره ورور ته به اطلاع وکړو، خو ورېندار به ورته چې ګوره رانه والې زموږ ورېندار بابي به مونه رابل. ویل چې رور مو راوغوښتلو، ویل چې اکوټې کې یو کس نو ښه ډېر کسان موجود یو، چې رور مې په دروازې باندې را دننه شو او مور مخې ته ودرېدو، نو ویل چې د مور رنګه مې تورېده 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 چې دې تبخي غوندې تکه توره شوه. او ویل چې ورته مې چې ځه وځه وځه، د مور حالت ته مې وګوره څنګه خرابه شوه، وځه. ویل چې دی مو له کمرې نه وباسلو، مور رنګه مې بیا بېرته صحیح شوه.
نو دا کس دا سو چې مړو اوریدل یا نه منل، نو ما ټوکې پورې وکړې ودرېږا اوس پورې خو د مړو اوریدل نه منل، اوس خو مړو لیدل به هم را سره مانې. او هغه خپل عالم و، د قرآن پاک تفسیر سه لیکلی و، خو بخاری شریف ته به ماته کوشش به ادا کاوه چې چوټي به ارموندوله، نو ماته به راتلو ویل به چې دا حادثو برکت یو ځلې درته زه واخلم. نو دما عزیزانو، مور او پلار ناراضگی دا دنیا کی هم د شرمندگی ذریعہ ای. آکس په شلاو کسانو په وړاندې شرمنده شو او وشړلی شو. مور او پلار ناراضگی دا د آخرت هم د جنت د بندر ذریعہ ده. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، رضا رب فی رضا الوالد و سخط الرب فی سخط الوالد. و دا مور او دا پلار رضا مندی دا دا رب رضا مندی دا، او دا مور او دا پلار ناراضگی دا دا رب ناراضگی دا. وی دا تا الوالد پا مرتبه دا جنس کے دے چه والد او والد دوارو تا شامل لے. نو پلار امور ناراضگی سرا اللہ ناراضگی، او دا پلار امور رضا مندی سرا پلار امور رضا مندی سرا اللہ راضی کی گی. او زن عالمان یہ معنی دلتا دا کئی چھ دے پلار پر رضا مندی کے دا رب رضا مندی دا، او دا پلار پر ناراضگی کے دا رب ناراضگی دا. او بیا وائی چھ رب خو پلار خو سلورم نمبر باند، اول دا مور حق دے دے، بیا دا مور حق دے، بیا دا مور حق دے، اگنا پس سلورم نمبر باندے دا پلار حق دے. پیغمبر علیہ السلام تے یوسف کا سرائے من ابر رو سوک دیر زیاد حق دا رہے دے چیزا اگے سرخ کلے سلوک وکم. پیغمبر علیہ السلام ورطا فرمائی چی استامور، بیا ورطا وائی بیا ورطا استامور، بیا دریم نمبر باندے بیا سوال کوئی، بیا پیغمبر علیہ السلام ورطا فرمائی استامور، او سلورم نمبر باندے چی بیا ورطا ویلا و استاپلار و چی دے پلار پو چی سلورم نمبر باندے حق دے. دری حقوقی مور دی دا پلار پر رضا مندی کے دا اللہ رضا مندی پرتا دا، او دا پلار پر نارازگی کے دا اللہ ناراضگی پرتا دا، دا اللہ پلار پر ناراضگی کے دا اللہ ناراضگی پرتا دا. تا سو خپلا سوچ گوائے چی سلورم نمبر دے، اول درے نمبر دا مور دی، نو دے مور پر رضا مندی کے خو پتری کے اولا رب رضا مندی پرتا دا، ادا مور پر ناراضگی کے پتری کے اولا دا اللہ ناراضگی پرتا دا. او ذکر خو پیغمبر سن فرمائی الجنت تحت اقدام الامہات، جنت دا میند و دا خود دا لان دے دا. او دیما عزیزانو، دا مور او دا پلار قدر ہو کئے. اکثر شکایتون منگا اورو ما پا دی محلے کے باہر خو پرے دا، باہر میں دا سید کسان ہم کتلی دی، اللہ مدی حفاظت او فرمائی چی دے پلار قاتلانوی، خود دلتا میں دا سی ہم کتلی دی چھے ما تر آگلے دے پلاری ہوا حلے دے. یاد اس آتا ہے یو سڑے روان دے ایو لوئے عالم پور ورزی ایسا حال دے ہوئے. نو دے ما عزیزانو، ما تا دے شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے اب دامت برکات هم العالیه یو واقعه پر زرشوا چه یو ورزه فرمیل چه زب ور روانوام پا یو کس مانده، او ما سر والیستی محترم همو رحمه الله، و یو کس لگیا دی اخپل پلار وحی او کنزل ورتکوی ویویل مونگ پو ورلو
او پلار خو متر نه خلاص کو او د کومه بده را دې کنزله ورته کوله وهلو چې لږ وړاندې دی لاړو پلار می قسم او خورلو چې په دې ځای باندې دا سړی چې نن وهل خوري زه په ورغلی یم او خپل پلار یې دلته وهلی و او دا قسم کنزله ورته کوله. نو دې ما عزیزانو که خپله دنیا ښکلي کول غواړی او آخرت ښکلي کول غواړی نو د مور او پلار قدر وپیژنه، مور او پلار خدمت وکړي او د جنت دا دروازې روزانه ځان د پاره سازوئ. تاسو کې خو ډېر خوش قسمت دي نن چې والدین یې ژوندي دي، موږ خو دواړو نه محرومې یو. الله دې هغوی مغفرت نصیب فرمایي، او چې د چا والدین وفات دي هغوی دې الله تبارک وتعالی مغفرت نصیب فرمایي. چې وفات دي د هغې بیا طریقه دا ده چې د هغې ملګرو سره به ملګرتیا پالے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روان دے یو بانڈوچی پر آ گئے، اغوی تا اخپل سر نہ پگڑیر کوزا کڑلا او دو تیاور کڑا اکو میں سورلے باندے سور و اگے دور کی خو غٹا قیمتی سورلے دا خار با و نو اگا خار یا سٹٹو اگا سورلے دا تیاور کڑا او بل ورتوی چی حضرت دا خو یو بانڈوچی سڑے دے که معمولی که در سیز دی ورکره و پا حقی با هم خوشحال شوه و وی غلعی که نا وی دا سوکته وی سوکته وی دا دو والی سیم زمان والی سیم ملگره و او مونگ تا حکم ده چه پلار او دا پلار ملگر و سر با حسن سلوک ساته. ننزا الحمدلله چه کلی تلار شم سهر المانزل چه کلی جمع نرازم بیا گورم چه دا دی زیبانی خوب زمان پلار ولار و ایو دو کسان با ورسره ولاړ و. یو ورځ می تپوسو که چه دا کسان خو زه نه وینم چیرته دي، ولې چې هغه والی صاحب مې مینه ورکړې وه ما زړه غوښته چې په هغه ځای کې شي والی صاحب مې ولاړي چې زه ورسره ودرېږم. نو زما عزیزانو د والدینو سره که ژوندي وي ډېر ښکلی سلوک وکړي، او که دنیا نه رخصت شوي وي نو د دوی خپلوانو د دوی تعلقدارو سره هغه مینه وکړئ. الله به جل جلال امنول به تاسو ته د والدینو سره ښکلي سلوک سیله ثوابونه در نصیب کړي. الله تبارک وتعالی او تاسو ته د خپلو والدینو سره حسن سلوک توفیق نصیب فرمایي. چا والدین وفات دي الله پاک دې ټول بخښنه نصیب فرمایي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب. یو ملګری یو سوال را لېږلی دی چې یو کس دې لمانځه کې دی خپل ځان وګروي او هغې له وجې نه وړې وړې د ګرمکې دانې وي په او هغه ماته شي نو د ده اودس او لمونځ مات دی که نه دی مات. ماشاءالله ډېر ښکلی سوال یې لیکلی دی. عزیزانو دلته یوه مسله واورئ، وجود نه دی کوي نه اووتله خو بهیدلی نه ده، بهیدلی نه ده په خپل ځای باندې اوچته شوه خو اخوا دیخوا تلې نه ده، نو دې سره اودس نه ماتیږي. مثال په طور باندې دا ګوتې کې مې زخم دی او زخم څه سره رانه دا ګوته اولګېده وینه اوکړه، بیا هغه وینه اوچته شوه خو زخم نه اخوا دیخوا نه ده تلې، نو دې سره اودس نه ماتیږي. او زما چادر قدرتی په غلطي سره په اولګېدو او ځان سره را اوکاږله نو دې سره هم اودس نه ماتیږي. ولې بیدلې خو نه ده کنه، دا صرف خپل ځای باندې ښکاره شوې ده او اوس هم کپړې ذریعه سره هغه ښکاره وینه اخوا شوه، نو دا بهیدلې نه ده. چې بهیدلې نه ده نو اودس دې سره نه ماتیږي. دارنګه دا کومې ګرمکې دي، دا معمولي که اوبه دا بهیږي نه، دا که ماته شي نو دې سره اودس نه ماتیږي.
چې اودس نشو ماتو نو لمونځ دې هم نشو ماتو. یو مسله خدا شو. او بل مسله مې ذهن کې شتا، چونکه سوال بل نه دی راغلی، اگر ذهن ته مې دا مسله راغله چې خپل والدینو په بابت کې مو خبره وکړه چې والدینو مونږ باندې څه حقوق دي، د هغې په ضمن کې یوه مسله مې هم ذهن ته راغله. او هغه مسله دا ده چې ستا پلار وفات دی او زړه دې غواړي چې زه مور یا پلار پسې صدقه وکړم، خو تا سره دا خطره هم دی چې زما پلار خلکو سره لین دین و، کیدی شي د چا حقوق په ده باندې پاتې وي، نو لہذا صدقه څنګه کول پکار دی؟ نو مسله دا ده چې که چا حق په تا باندې وي خو د هغې پته نه درته لګي، څوک دی څوک نه دی، چیرته دی چیرته نه دی، نو داسې حالات کې بیا مسله دا ده چې سړی دې صدقه وکړي چې فلانی ما باندې مثال په طور باندې 1000 روپۍ دي، نو 1000 روپۍ دې چا ته صدقه ورکړي او نیت دې هغه کس وکړي چې چا په ده باندې حق دی. ما خپله طریقه دا ده، زه چې والدینو پسې کله هم صدقه کوم نو بیا دا نیت ورته کوم، چونکه ما والی صاحب کاروباری کس و او کاروبار کې ضرور به ضرور چا پیسې په اوختې وي، هغوی نه هېرې شوې وي، ده نه هېرې شوې وي یو تر بله. او چونکه پنجاب کې کاروبار و، دلته کې پیکې کې غټ کاروبار و، نو زما والی صاحب کاروبار کولو، خاص کر د ګړو کاروبار، نو زه چې کله هم صدقه پسې کوم نو دا نیت ورته کوم چې که والی صاحب باندې مې د چا حقوق وي نو یا الله هغې پسې مې دا ثواب بخښ دی، او که نه وي بیا زما والی صاحب ته ورسوي. ولې چې والی صاحب پسې صرف صدقه کوم هغه دونه ثواب نه دی، لکه والی صاحب باندې مې پردی قرضه ده او ما ته پته نشته، ده ته پته نشته، ده غاړه نیولې ده، ولی اول د والدینو زه غاړه به خلاصه کوم، هله به زه احسان ورسره کوم. نو دما عزیزانو که پوهېږئ چې زما والدینو باندې به کیدی شي چا قرضه وي چا حق وي، نو چې صدقه ورکوي نو دې نیت باندې ورکوئ چې زما والدینو باندې که چا حقوق پاتې وي یا الله په هغه کې ادروي زما د والدینو هغه غاړه خلاصه کړي، او کنوی نو زما والدینو ته د دې اجرونه ورنصیب کړي. الله تبارک وتعالى دې مونږ تاسو ته په هر حال کې د خپلو والدینو ته مینې ورکولو توفیق نصیب فرمایي، که دوی وفات وي او که ژوندې وي، وفات کې دانه پس د مینې ورکولو کې یو غټ اهمه خبره دا ده چې دوی مونږ په دعاګانو کې په صدقو کې خیراتونو کې هر وخت یادو. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.